سواد کې یو بل سندرغاړی مینا څنګه اول وژل شوه؟ ګرانو لیدونکو السلام علیکم، د مطلب له شریکې دوړاندې چینل حتمن سبسکرایب کړئ. د خیبر پختونخوا د سلګری په سیمه کې سواد کې ځایي سندرغاړی مینا د هغې خپل خاوند په ډزو وژلې ده. د سواد د پولیسو په وینا دا پیښه د سېشنبې په ورځ ناوخته د سواد د موسیقارانو په چمبڼ علاقه کې رامنځته شوې ده. د بڼ پولیسو تاڼې مشر طارق علي ویلي د مینې خاوند چې شوکت نومیږي هغه په مینا باندې د روژه ماتي وخت نږدې ډزونه کړي دي. د پولیسو افسر په وینا سمدستي ډول دغې پیښې علت نه دی معلوم شوی او شوکت د موقع څخه په تیښته کې بریالی شوی دی. په سوات او د خیبر پختونخوا په بیلابیلو برخو کې وخت نا وخت د سندرغاړو او په ځانګړي ډول د ښځینه هنرمندانو د وژنو پیښې رامنځته کیږي. د روان کال د فبروري په میاشت کې په مردان کې د پښتو ډرامو هنرمنده لبنه چې په ګلالۍ مشهوره وه، مړی یې د مردان په چوره سیمه کې د ګنو له یو پټي څخه ترلاسه شوی و او په تشدد وژل شوی وه. تیر کال د اګست په میاشت کې د خیبر پختونخوا په نوخار سیمه کې د سټیج پښتنه سندرغاړی او ماډل رشما خان د هغې خاوند په ډزو وژلې وه. تیر کال د فبروري په میاشت کې هنرمنده سنبل په مردان کې وژل شوې. له دغه وړاندې په فبروري کې بله هنرمنده برېښنا په پېښور کې سره د پلاره وژل شوې وه. د سوات د موسیقارانو د چم غزله جاوید چې کم عمر کې د خپلو سندرو او رقص له وجې مشهوره شوې وه، د 2012 میلادي کال د جون په میاشت کې د خپل پلار سره وژل شوې وه. تاسو پاکستان کې بیا خاص هلته د پښتنو سیمه کې دې مرګونو ته په کومه سترګه ګورئ؟ خپل نظرونه مو په کومنټ کې راسره شریک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویو بخون کې خدای سپارم. د الله په امان.